ماته د خانانو قصې مه کوه، زه د ملنګانو خلکو یار یم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل ټیکنیکل پښتون. ملګرو بخښنه غواړم د څه د وجې ویډیو زر زر نشم اپلوډ کولی ځکه چې زما لږ مصروفیات دي، نو د هغه وجې ویډیو زر زر نه درځي تاسو ته. نننۍ ډېره ښکلې ویډیو موږ تاسو له راوړله، خو د هغې نه مخکې دوه درې خبرې دي هغه تاسو سره کلیر کړم. زیات کسان کمنټس کوي چې یار موږ ته د واتساپ نمبر راکړه. نو که زه تاسو ته واتساپ نمبر درکړم نو بیا زما د ویډیو د جوړولو مقصد څه دی؟ یوه شوه ځکه چې زه هر یو کس ته په واتساپ کې بیا طریقه ښیم، نو د هغې نه خو بیا زما د ویډیو د جوړولو هېڅ طریقه نشته، هېڅ فایده نشته چې زه تاسو ته ویډیو سازه کړم او تاسو ته زه وښیم. او تاسو چې کوم دی نو ویډیو ګورئ نو د ویډیو په ترو باندې به تاسو پوهېږئ. که تاسو په واتساپ زه تاسو ته په خبرو باندې تاسو پوهوم نو تاسو ته به ډېره ګرانه شي. صحیح شوه. بله دا چې زما د دې ویډیو ډسکرپشن به تاسو کولاو کوئ. د دې ویډیو لاندې چې کوم ټایټل دی په ټایټل باندې به کلیک کوئ، لاندې به تاسو ته ډسکرپشن کولاو شي، په هغې کې زما د انسټاګرام لینک پروت دی. په انسټاګرام په لینک باندې تاسو ما سره راتلی شئ، تاسو ما سره رابطه کولی شئ. په هغه ځای کې به تاسو له ریپلی در کوم جواب به تاسو ته میلاویږي. اوسه پورې مې هر یو ته جواب ورکړی دی او را روان وخت کې به هم تاسو ته هر یو ته جواب میلاویږي. جواب نه تاسو واپس تاسو ته به ریپلی لازم میلاویږي. صحیح شوه. نو دغه چې کوم دی ځکه چې په دې به رانه خفه کېږئ نه چې واتساپ ځکه چې د واتساپ نمبر ځکه نشم ورکولی هر چاله چې کسان ډېر دي نو واتساپ تاسو ته بیا ښه پته ده او زه لږ مصروف هم یم. نو تاسو راتلی شئ ما ته په انسټاګرام باندې کمنټس میسج کولی شئ، زه تاسو ته ریپلی به زه تاسو ته درکوم. صحیح شوه. د هغې نه پس اوس راځو د ویډیو طرف ته. تاسو په لومړی کې ویډیو وکته چې داسې رقم ویډیو به مونږ څنګه سازو. دا ډېره اسانه طریقه ده. تاسو ته یو اپلیکیشن ضرورت دی، کاینماسټر. دا کاینماسټر به ډاونلوډ کړئ. که تاسو چېرې دا کاینماسټر ډاونلوډ کول غواړئ کوم چې زه یوز کوم نو د دې لینک په ډسکرپشن کې پروت دی، هغه تاسو د هغه ځای نه ډاونلوډ کولی شئ. مثال طور کې که هغلته ډسکرپشن کې تاسو ته لینک اوپن شو، تاسو ته څه نه شو کېده، نو بیا د دې ځان له طریقه ما بله ویډیو پرې سازه کړې په چینل کې، هغه تاسو هغه ویډیو کتی شئ او هغه ویډیو چې کومه ده هغه تاسو وګورئ. تاسو ځان ته دا یو چې کوم دی دا یو کاینماسټر به تاسو ځان ته ډاونلوډ کړئ. نو وځو د ویډیو طرف ته. د ټول نه مخکې به تاسو خپل کاینماسټر اوپن کړئ او د پلس په دې نشان باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کلیک واخلئ په دې کې به تاسو چې کوم یو هغه کې تاسو سټیټس سازو، واتساپ سټیټس، نو هغه به تاسو سلیکټ کړئ. نو زه په دې یو کې سازوم، دا یو به زه سلیکټ کړم. دلته کې به تاسو ته یو تصویر ضرورت دی، تاسو خپل پیک راغستی شئ. د دې ځای نه چې کوم پیک باندې تاسو ویډیو سازوئ نو زه به یو پیک راواخلم. دا یو پیک ما راواغوستی دی، موږ سره لاندې راغی، تاسو کتی شئ. بیا به واپس چې کوم دی دې نه بیک شم، چې دې نه بیک شم دا یو لاندې چې کوم دا تصویر دی دا یو به یو پرې کلیک کړم او دلته کې تاسو کتی شئ. کراپ د نشان دی، پرې کراپ په دې نشان باندې به زه کلیک واخلم او دلته کې تاسو په دې دوو کرښو باندې به کلیک کړئ. چې په دې هم کلیک کړو دغسې به ستاسو تصویر برابر شي. اکثر تصویر داسې چې اکثر کله تصویر غټ داسې راغلی او نو تاسو وایئ چې دا تصویر وړوکی شي، نو تاسو به داسې چلو کوئ چې ټول ناول به تاسو بیا په دې باندې کلیک واخلئ. چې په دې دوه کرښو کلیک واخلئ بیا به د خپلو ګوتو په ذریعه باندې دا غټ تصویر چې کوم دی دا به یې راکم کړئ. صحیح شوه. په دې ځای کې به تاسو برابر کړئ. صحیح شو. هغه بیا تاسو په خپل مقدار باندې برابرولی شئ، چې څومره تاسو برابروئ هغومره تاسو بیا برابرولی شئ. د هغې نه پس به زه بیا بیک شم، داسې کې بره تاسو ته ښکاري په دې غش په دې نشان باندې زه کلیک کړم، دې نه به زه بیک شم. چې دې نه بیک شم دې تصویر دا لاندې چې کوم تصویر دی په دې به یو پرې کلیک کړم او دا به د دې سیټ نه راکاږم. تاسو کتی شئ دې نه چې څومره اوږده ویډیو تاسو سازوئ هماغومره به تاسو دا غټ کړئ. صحیح شوه. بیا به د هغې نه پس چې کوم دی نو تاسو په دې لیر باندې کلیک واخلئ. دا لیر دی، په دې لیر چې کلیک واخلئ تاسو په دې کې تاسو د میډیا آپشن دی، په دې میډیا په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کلیک واخیستو دې ځای نه تاسو خپل هغه ویډیو راواخلئ، کومه ویډیو چې په کومه ویډیو باندې چې تاسو کومه پورټري تاسو په هغې باندې تاسو د واتساپ سټیټس سازوئ نو هغه پورټري به دې ځای نه راواخلئ. نو زه ګورم هغه پورټري د دې ځای نه راخلم. ویډیو ته ښه په غور باندې ګورئ ځکه چې بیا زیات کسان پوهېږي نه او بیا کمنټس کوي یار تاسو څنګه ویډیو څنګه سازو کوو هغه دغه نو لږ خیال کوو ویډیو ته. ما دا پورټري راواغسته، تاسو کتی شئ موږ سره دا دې راغله پورټري. دې کې به زه داسې کار کوم چې دلته لږ به لاندې لاړ شم او دې ځای کې دا د ایکسټریکټ اډیو لیکلی دی، په دې ایکسټریکټ اډیو باندې به زه کلیک واخلم. چې په دې کلیک واخلم بیا به ډایرکټ دې غاړې ته تاسو ته ښکاري په دې کې ډیلیټ د آپشن دی، په دې ډیلیټ په دې آپشن باندې به زه کلیک واخلم. چې په دې ما کلیک واخیستو زموږ نه ویډیو ولاړه او اډیو موږ سره دا لاندې تاسو کتی شئ په دې ځای کې موږ سره اډیو پاتې شوه. صحیح شوه. اوس به داسې چل کوو چې په دې تصویر باندې به یو پرې کلیک کړو، دا یو تصویر چې کوم دی په دې به یو پرې کلیک کړو، په دې یو پرې کلیک واخیستو په دې کې به دې سیټ کې لږ راشئ او تاسو به دا یو چې کوم دی دا یو به تاسو آن کړئ. صحیح شوه. دا اپ دی دا به داسې آن کړئ، دا به داسې کوئ. بیا به دلته کې اډجسټمنټ چې کوم دی دا اډجسټمنټ به کلیک کړئ،
په دې باندې کلیک واخلئ او دا لاولنی چې کوم دی دا تاسو کتلی شئ دا به لږ راکم کوئ صحیح شوه چې تصویر ډېر زیات دغه نه راځي صحیح شوه دا به تاسو راکم کوئ چې په خپل مقدار باندې چې څونه لږ راکمولی شئ صحیح شوه بس دغه یو چې کوم دی دا بره یو چې کوم دی دا به لږ راکم کوئ نور پکې نور ګوتې پکې مه وهئ نور به بیا ستاسو پیک صحیح راشي دغه تاسو کتلی شئ د هغې نه پس به بیا دې نه بیک شو اوس به دا فوټر چې کوم دی دا به مونږ لیکو صحیح شوه دا فوټر چې تاسو لیکئ نو اوس خو ما په دې موبایل کې چې کوم دی نو میک لګولی دی نو د هغې وجې زه فوټر نه اورم خو هسې تاسو ته طریقه ښیم تاسو به میک نه یې لګولی ځکه چې تاسو ویډیو ایډیټ کوئ ځان ایډیټ کوئ وټساپ سټیټس اچوئ نو تاسو به ډایرکټ ایډیټ کوئ نو زه داسې کار کوم تاسو طریقې دپاره تاسو ته زه وایم چې تاسو په لیر باندې به یو پرې کلیک واخلئ په دې لیر چې تاسو کلیک واخلئ بیا دلته کې تاسو لاندې په دې یو باندې به کلیک واخلئ صحیح شوه چې په دې هم کلیک واخیستو په دې ځای کې به تاسو ګورئ چې دا داسې رقم وي صحیح شوه او دلته کې به رنګ سپین وي صحیح شوه نو تاسو چې دغه دا لاولنی یو کلیک کوئ دا یو نو په دې کې به تاسو دغه یو سلیکټ کړئ کوم چې ما سره دی ګورئ ورته دا یو به تاسو سلیکټ کړئ چې دا داسې یو رنګ سپین وي بیا به داسې کار وکړئ چې لاندې دلته کې دا یو ټاکی دی په دې باندې به کلیک واخلئ او په دې کې به سلیکټ کړئ دا یو صحیح شو دا یو چې کوم دی دا دریم نمبر راځي دا دریم نمبر به تاسو سلیکټ کړئ چې دا سلیکټ کو بیا په دې ځای باندې خپله ګوته کېږدوئ دلته کې په یو ځای باندې او دا به داسې راکاږئ دونه صحیح شوه تاسو کتلی شئ چې څومره تاسو بیا په کم مقدار کې سازه هغه مقدار باندې تاسو بیا ځان سره دا داسې راکاږئ صحیح شوه نو زما لپاره هم دومره کافي دی نو بیا به زه داسې کار وکړم چې دی نه بیک شم واپس او دا لاندې چې کوم دغه موږ راواغوستو په دې باندې بیا پرې دوباره کلیک کړم او دا به دغسې راغټ کړم د دې ویډیو سره به یو شان کړم صحیح شو چې کوم ځای کې پوره ویډیو ده مثال طور کې اوس موږ سره دلته کې اډیو چې کومه ده تاسو کتلی شئ اډیو کمه ده او بره پیک چې کوم دی هغه ما زیات د غټ کړی دی تاسو په دې داسې کار وکړئ چې په اډیو باندې به یو پرې کلیک واخلئ چې په اډیو کلیک واخیستو بیا پکې بر راشي واپس دوباره په دې پیک باندې کلیک واخلئ په دې پیک هم کلیک واخیستل دلته کې د قنچۍ په دې اپشن باندې تاسو کلیک واخلئ د قنچۍ د اپشن دی چې په دې تاسو کلیک واخیستو دلته کې لیکلی دی ټریم ټو رایټ اپ پلی هیډ په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ نو تاسو نو فالتو حصه ډیلیټ شي صحیح شوه چې تاسو فالتو حصه ډیلیټ شوه دغه شان به ستاسو ویډیو به بیا هم د قمرئ صحیح شوه د هغې نه پس به بیا تاسو داسې کار وکړئ نو دلته کې چې تاسو کله بس لیکل په دې کې کوئ دا کم فوټر چې ما سلیکټ کړی دا لیکئ په دې ځای کې نو تاسو په ټول نه مخکې داسې کار کوئ چې په دې لیر باندې به کلیک واخلئ چې په دې لیر هم کلیک واخیستو بیا دلته کې په دې ټي باندې کلیک واخلئ چې په دې ټي هم کلیک واخیستو په دې ځای کې چې کم لیکلو هغه به تاسو ولیکئ چې هر قسم لیکلو څه نو هغه به تاسو بیا ځان سره دلته کې ولیکئ دغسې چې تاسو کله ځان سره هغه ولیکله نو بیا به تاسو په دغه اوکې باندې بره اوکې ښکاري په دې به کلیک واخلئ نو ستاسو د لیکل به دې ځای ته راشي دا به داسې لږ راغټ کړئ چې دې په مقدار کې بیا برابر تاسو راولئ د ټول نه مخکې به تاسو بیا داسې کار وکړئ چې په دې لیکلو په دې سایډ باندې به کلیک واخلئ او دا به داسې راکاږئ چې د دې دغه سره غټ شي صحیح شوه د دې ویډیو سره به یو مقدار هم راغټ کړئ صحیح شوه د هغې نه پس به بیا تاسو دلته کې داسې کار وکړئ چې په دې ډبل ای باندې به کلیک واخلئ چې په دې هم کله کلیک واخیستو نو دې ځای کې لاندې به راشئ دلته کې تاسو به ځان سره اردو پوینټ را ډاونلوډ کړئ د کوم ځای کې نه په دې باندې به تاسو دلته کې بره تاسو کتلی شئ په دې ځای کې باندې چې تاسو کله کلیک واخیستو نیټ به ورته آن کړئ په دې ځای کې به کلیک واخلئ دغه ځای کې به تاسو ډایرکټ بوځئ ټیکسټ پوینټ ته په پوینټ کې به تاسو هلته کې تاسو ته دا اردو هلته کې شو شي دا اردو به ځان سره په دې به کلیک واخلئ دلته کې به چې کلیک هم واخیست په دې ځای کې خواته به ډاونلوډ لیکلی په ډاونلوډ به کلیک کړئ تاسو دا اردو به تاسو سره ډاونلوډ شي نو بیا به تاسو داسې کار وکړئ چې دلته کې تاسو لیکل وکړه بیا به راشي دغه ډبل ای به کلیک کړئ دلته کې به دا اردو کلیک کړئ او چې اردو هم کلیک کړه بیا په دې ځای کې دا یو کلیک کړئ صحیح شو دا بره یو لیکل به راشي دا به کلیک کړئ او دې نه بیا واپس بیک شي دا بره چې کوم کونټۍ د نشان دی دا به ووایي دې نه بیک شي چې دې نه بیک شو زموږ لیکل څه دا رقم شو بیا به دې کې لږ لاندې راشئ صحیح شوه آوټلاین به وله ورکړئ صحیح شوه دا آوټلاین چې کوم دی په دې آوټلاین باندې به تاسو کلیک کړئ او دا به دلته کې آن کړئ صحیح شوه دا اپ دی دا به آن کړئ چې دا آن کړو نو بیا تاسو کتلی شئ آوټلاین چې کوم دی هغه تاسو ډېر غټ هم ورکوو داسې راځي تاسو کتلی شئ لیکل لږ بره کوم تاسو ته ګورئ دا سیډونه تور شي صحیح شو دا ګوره دا چې داسې کوي زیات تور شي نو چې تاسو بیا په کم مقدار کې ولا آوټلاین ورکوو هغه ستاسو خوښه ده بیا به واپس په دغه بره کونټۍ به د نشان باندې کلیک کوئ او دې نه به بیک شئ صحیح شوه چې دې نه تاسو کله بیک شوئ دا لیکل چې کوم دی دا به راولئ په دې په مقدار کې به برابر کوئ دا لږ غټ دي دا به زه واړه کړم دغسې صحیح شوه ځکه چې دا لیکل ما ځکه داسې کړي دي چې زما سره دلته کې پکې مایک لګېدلی دی نو دا مایک د وجې زه ویډیو نشم دا سونګ دا پروټر چې کومه ده هغه نشم اورېدی نو په دغه طریقه باندې زه تاسو ته د ښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې دا لیکل پکې بیا دغه شانتې کوئ نو چې تاسو کله دا ولیکو خپله پوټري به اورئ او دغه شان به ولیکئ چې دغه شان هم ولیکو لکه اوس مثال طور کې ما دا فقره لیکل ده زه ویډیو پلی کوم دا مثال طور کې فقره دې ځای کې پورې ختمیږي دا کومه فقره چې ما لیکل ده کم لیکل دا دې ځای پورې ختمیږي ویډیو به سټاپ کړئ او په دې لیکل چې کوم دی په دې باندې به دوباره کلیک واخلئ او په دې چې هم کلیک واخلئ بیا به دلته کې
داسې کار وکړئ چې یمن پکې یو پوینټر شو تاسو کله دا لیکل وکړه که نه د هغې نه پس به بیا تاسو راشئ آن انیمیشن ته صحیح شوه د آن انیمیشن به کلیک کړئ او دې ځای کې چې تاسو ورته انیمیشن ورکړئ چې په کوم طریقه باندې لیکل ځي راځي نو زما پکې خو دغه یو خوښ شو دا به داسې راکم کم دی 5 ته به راولم صحیح شوه دغسې بیا به دې نه بیک شم دلته به لاړ شم آوټ لاین ته صحیح شو د آوټ لاین به ولم ورکړم په دې کې به آوټ لاین زه ورکړم آوټ لاین پکې زه وله خوښوم آوټلاین به ولې زه دا ورکړم دا به هم راکم کم دی 5 ته به راولم دې نه بیک شم چې دې نه کله بیک شم تاسو اوس کتی شئ ګوره زموږ لیکل داسې رقم راځي صحیح شوه نو چې تاسو کله فقره دغه شان ولیکله دا فقره په دې کې ختمېدا ویډیو به سټاپ کړئ او په دغه لیکلو به کلیک کړئ او د قینچۍ په دې آپشن باندې به کلیک کړئ او آخري سر کې چې کوم دی او دی په دې باندې به کلیک کړئ ستاسو لیکل به دلته کې 2 ځای شي صحیح شو لاندې تاسو کتی شئ په دې کې لیکل زموږ 2 ځای شو بیا به داسې کار وکړئ دې نه بیک شئ وګوره تاسو اوس کتی شئ دا لیکل 2 ځای شو بیا به دا د خواني چې کوم لیکل دي بله فقره چې کوم هغه ځای کې به ویډیو سټاپ کړئ چې په کوم ځای کې فقره شروع کېږي پوټري نو ویډیو به سټاپ کړئ او په دې لیکلو به دوباره کلیک کړئ او په دې ځای کې به تاسو بیا په دې کیبورډ باندې به کلیک کړئ دلته کې تاسو ورګم سوري ما ډیلیټ کو دا په لږ راغټ کوم ما نه ډیلیټ شو دا به مثال در کې فقره دلته ختم شو دا فقره ختم شو ما دا کټ کو صحیح شو اوس بله فقره شروع کېږي زه په دې کې بله فقره لیکم په دغه لیکلو به کلیک کړئ دلته کې بره د کیبورډ د آپشن دی تاسو ته ښکاري چې تاسو ته هم په دې کیبورډ د آپشن دی په دې کیبورډ په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ او دا به خړ کړئ او د دې په ځای به پکې بله فقره ولیکئ چې کومه فقره تاسو بیا لیکل هغه پکې ولیکئ صحیح شو چې هغه مو لیکل بیا په دغه وکړئ کلیک کړئ نو بیا به ستاسو لیکل دغه ځای ته راشي لیکل به خوځوئ راخوځوئ نو بس په دغه ځای به بیا به پکې مخکې راشئ او بیا به چې کوم دی په دې ځای کې بیا چې کوم ځای کې دغه فقره ختمه شو بیا به دلته کې ویډیو سټاپ کړئ او بیا به د قینچۍ د آپشن ووایئ او بیا به د لاندې ووهئ دا به بیا کټ شي بیا به دې نه بیک شئ او دا لیکل د خواني لیکل به بیا کلیک کړئ او بیا به د کیبورډ د آپشن کلیک کړئ او دا به بیا خړ کړئ او په دې کې به بله فقره ولیکئ صحیح شوه چې بله فقره تاسو کله ولیکل بیا به دغه وکړئ پسې ووایئ بیا پسې مخکې راشئ نو اوس زه داسې کار کوم چې دا ویډیو لږ سټاپ کوم چې زه پکې دا لیکل وکړم نو تاسو ته بیا نوره طریقه ښیم ښه ملګرو تاسو کتی شئ ما غونډ لیکل دا دې وکړه تاسو لاندې دا دې کتی شئ ما لیکل وکړه تاسو ته اوس دا ویډیو پلی کوم تاسو دا ویډیو لږ وګورئ زموږ لیکل داسې په داسې طریقه به ځي راځي تاسو وګورئ زموږ چې کوم تاسو دا ویډیو وکړه دغه شانتې دا لیکل به ځي راځي تاسو ورته کتی شئ نو تاسو دغه شانتې ویډیو ځان له سازولی شئ په هغې کې اوس تاسو ته بله دویمه خبره دا ده چې زیات ملګري تپوس کوي چې په ویډیو کې خپل نیم څنګه ایډ کړو چې اخره پورې زموږ نیم راځي تاسو مثال طور کې دا لیکل اوس وکړه صحیح شوه د دې لیکلو نه به تاسو قلار شئ په دې کې به تاسو نور ګوتې نه وایي ډایرکټ به راشئ په دغه لیار باندې به کلیک واخلئ او لیار چې کلیک واخلئ دلته کې لاندې په دې ټي باندې به کلیک واخلئ چې په دې ټي کلیک واخلئ دلته کې خپل نیم ولیکئ مثال طور کې زه خپل نیم لیکم عطا خان صحیح شوه زه اوس عطا خان ما ولیکو صحیح شوه دا ما ولیکو اوکې پسې ما کلیک کړو تاسو کتی شئ زما نیم هی دی په دې ځای کې دا دی راغی صحیح شوه دا نیم به زه دې سیډ نه ونیسم او دغسې به یې راکاږم صحیح شوه تاسو کتی شئ کم لیکل چې ما کړی و هغه لاندې راغلی او زما نیم بره دی صحیح شوه چې دا داسې ما راوستو په دې کې به هم زه لاندې راشم دغه آوټلاین به کلیک کړم دې به هم زه آوټلاین ورکړم آوټلاین وله ما ورکړو بیا به دغه زه کلیک کړم اوس مثال طور کې دا لیکل به زه کلیک کړم دلته کې تاسو دې خپل نوم له بل کلر ورکوئ نو کلر هغه آسان دی دا تاسو کتی شئ دا کلر آپشن دی په دې باندې تاسو کلیک واخیستئ نو په دې ځای کې تاسو هر قسم کلر ورکولی شئ صحیح شو که داسې کلر ورکوئ که سور ولا ورکوئ داسې نو تاسو چې کوم دی دا چې اوس تاسو مثال طور کې سور ورکوئ دا یو کړئ چې کومه ده دا به سور ته راولئ او دا یو چې کومه ده دا یو به راولئ د سور اخري لاندې اخري ټاپ ته به راولئ که مثال طور کې تاسو دا یو کلر ورکوئ دا به داسې بره بوځئ دا پسې دغه لاندې ټاپ ته راولئ صحیح شوه دغه رنګ کې به تاسو خپل دغه کولی شئ صحیح شوه نو زه خو سپین صحیح دی زه به وله سپین ورکړم چې سپین هم وله ورکوم نو دا به واپس بره بوځئ نور ګوتې پکې نه وي دا صرف دا یو به واپس بره بوځئ ستاسو کلر به سپین شي دا تاسو سپین شو بیا به دغه ډبل ای باندې کلیک کړئ او دې له به هم پوینټ چې کوم دی هغه به را ډاونلوډ کړئ دغه ځای کې باندې ما چې کومه طریقه خو په دغه شان طریقه باندې هغه تاسو را ډاونلوډ کولی شئ نو ما دې له دا پوینټ خوښ کړو دې نه بیک شم په دې خپل نیم باندې به پر کلیک کوم دا به راغټ کوم دغسې صحیح شو چې دا ما راغټ کړو دا که اوس مثال کې په دې ځای کې لګوم که په دې ځای کې لګوم هغه زما خوښه ده بیا هغه ستاسو خوښه ده چې په کوم ځای کې تاسو لګوو دغه شانتې تاسو اوس کتی شئ زموږ نیم چې کوم دی هغه د ویډیو د اخره پورې زموږ نیم دی صحیح شو لیکل هم ځي راځي او زموږ نیم هم د اخره پورې دی نو که تاسو چېرته د نیم په باره کې ډېرو کسان تپوس کوو نو د نیم دغه طریقه ده صحیح شوه ښه د هغې نه پس زه ورته نیم لرې کوم ځکه چې زما نیم نه دی په کار نو زه به واپس دا نیم ډیلیټ کړم اوس به داسې کار وکړو چې تاسو دوباره بیا په دې لیار باندې به کلیک واخلئ په دې لیار چې تاسو کله کلیک واخیستو لاندې به راشئ په دې باندې به دوباره کلیک واخلئ چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو دا یو ټاکه چې کوم دی دا به لږ راغټ کړئ صحیح شوه دا دلته کې به 3 نمبر کوم دا به بوځئ 5 نمبر دا ټاکه چې کوم دی په دې باندې به کلیک کړئ چې په دې هم کلیک کړو بیا به دوباره په دغه غټ تصویر کې به دغه بر سر باندې ګوته کېده دا به داسې راکاږئ صحیح شوه چې داسې هم راښکوو دا په دې غاړو کې برابر کړئ صحیح شو دغسې به برابر راولئ صحیح شوه دا بیا دوباره کلیک کړئ دا یو چې کوم دی او دا به داسې راغټ کړئ صحیح شوه
دا چې راغټ کو دا اوس په دې ځای کې موږ برابر کو صحیح شو دا بلکه برابر کوم چې لږ راغټ کم او دا اوس په دې ځای کې موږ برابر کو تاسو کته شي زموږ سره دا برابر راغی صحیح شو تاسو کته شي دا زموږ سره برابر راغی اوس تاسو ویډیو ته وګورئ څومره مزدار ویډیو را لازم زموږ نو په دغه طریقه باندې تاسو ځان له ویډیو سازولی شئ صحیح شو عمل کړو نو که ویډیو هم لږ شان هم خوښه شوي لږ شان نو پلیز ویډیو سره لایک کړئ کمنټس راته لازم وکړئ چې ویډیو در باندې ښه ولګېده او که ښه ونه لګېده او که زموږ د یوټیوب چینل ته څوک نه وي راغلی نو پلیز یار زموږ د یوټیوب د چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته د ټول نه مخکې درځي هغه نه پس چې تاسو کله ویډیو تیاره شوه نو بیا به تاسو داسې کار وکړئ چې سمپل د سیو کولو آپشن دا یو دی دا بره تاسو ته ښکاري په دغه باندې به کلیک واخلئ چې په دې کله کلیک واخیستو تاسو بیا دلته کې دا په دې ځای کې به خیال کوئ چې دا دلته HD 720 پی کې صحیح شو هغې نه پس به بیا تاسو لاندې په دې ایکسپورټ باندې به تاسو بیا کلیک کوئ صحیح شو که تاسو دا داسې سر ته راولئ نو هم څه فرق نه کوي دغسې به راولئ نو بیا تاسو په دې ایکسپورټ باندې چې تاسو کله کلیک واخیستو ستاسو ویډیو به سیو کولو ته روانه شي نو زه سیو کول نه غواړم ویډیو دا خو تاسو ماته طریقه خو زه سیو کول نه غواړم نو پلیز که ویډیو خوښه شوي ویډیو سره لایک کړئ پلیز او د واتساپ د نمبر په باره کې تاسو ته ما ووایي نو هغه تاسو ما سره په انسټاګرام باندې رابطه کولی شي نو اوس ما راکړه اجازت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ بای